بسم الله الرحمن الرحیم. نن به انشاءالله لوجیکل فنکشنز پوره وایو. راځئ چې اول دا وګورو. فارمولا سټیپ ته زه راځم. په تیرو لیکچر کې موږ ټیکس فنکشنز دا مو کمپلیټ ویلې، ډیټ ان ټایم فنکشنز دا مو کمپلیټ ویلې، او همدا شان اټو سم کې چې کوم فنکشنز دي بعضې چې کوم پاتې دي هغه پکې را روانې دي چې کوم د ګروپ سره تعلق ساتي. نن به موږ انشاءالله لوجیکل فنکشنز وایو چې په دې کې اصل کې و فنکشنز دي: and, false, if error, not, or, and true functions. صحیح شو؟ دغه به ټول انشاءالله وایو. او که تاسو ته یاد شي نو and او or functions دا موږ مخکې یادې کړي هم دي. if function کې هم موږ معلومات حاصل کړي دي، خو دغه بعضې functions چې کوم پاتې دي هغه به هم موږ انشاءالله موږ په دې ویډیو کې وایو، او چې کوم موږ مخکې لږ شان ډسکس کړي دي هغه به نن انشاءالله فول ډسکس کوو. همدغه شان زه رالم بوک ته، او لوجیکل فنکشن موږ سره په دې کې موجود دی. فنکشن نمبر 53. تیر درس په امتداد سره موږ راځو 53 فنکشن ته. اف فنکشن دا په درې ډوله باندې ده. همدغه شان 54 فنکشن چې دی موږ سره هغه end فنکشن دی. end فنکشن دی کې به ټول کنډیشنې ټرو وي. چې کله هم په اف کې یو کنډیشن فالس راغلی نو د جواب به فالس وي. تاسو وګورئ، اول کنډیشن که ټرو شي دویم فالس شي نو ریزلټ به فالس راځي. که اول کنډیشن ټرو شي دویم ټرو شي نو ریزلټ به هم ټرو راځي. اول فالس شو دویم ټرو شو بیا هم فالس دی. فالس خو هسې هم فالس راځي. end فنکشن کې مور انفارمیشن کم دادي. موږ دغه شان هم ورته لیکلی شو، که دغه شان ورته ولیکي او یا دغه شان ورته ولیکي، یا په دې شکل ورته ولیکي یا په دغه شکل ورته ولیکي. همدغه شان اور فنکشن دی. اور فنکشن کې موږ سره یو کنډیشن ټرو وي. که یو کنډیشن موږ سره په اور فنکشن کې ټرو راغی نو ریزلټ به هم ټرو وي. ګورئ، ټرو فالس ټرو راغی، ټرو شو، فالس ټرو دا هم ټرو شو، او فالس یعنی ټول کنډیشن فالس شولې نو ریزلټ به هم فالس وي. دغه شان تاسو په نوټس کې کتلی شئ. اینډ پریکټیکل کې موږ څه ورته ویلي دي؟ زه ورته یم که چیرې د یو کس جاب ټیچر وي او دغه فرام ننګرهار وي نو هغه ته 10,000 سیلري ورکه، ایلس 15,000 ورته ورکه. نو دې کې دغه دواړه کنډیشنې مست دي، هم به جاب ټیچر وي او هم به فرام ننګرهار وي. اور پریکټیکل کې څه ورته وایو؟ زه ورته یم که چیرته یو کس هغه یا ټیچر وي او یا د ننګرهار څخه وي هغه ته 10,000 سیلري ورکه. که دغه شان نه وي، که دواړه کنډیشنې فالس وي نو بیا ورته 15,000 سیلري ورته ورکه. صحیح ده که نه؟ همدغه شان فالس دا موږ ته فالس راکوي. که دغه شان ورته ولیکي، که دغه شان ورته ولیکي. ټرو موږ ته ټرو راکوي، که په دې شکل ورته ولیکي، که په دې شکل ورته ولیکي. او نوټ فنکشن دا موږ ته څه راکوي؟ نوټ فنکشن موږ ته د دغه چې کوم کنډیشن موږ ورته ورکو د دې خلاف موږ ته چلیږي. زه ورته یم 100 لوی دی د 100 څخه. دا خو غلط دی که نه؟ 100 مساوي دی د 100 سره. دا ټرو دی. نو ځکه دی موږ ته ټرو راکړه چې ما ورته نوټ لیکلی دی. اف ایرر دا موږ ته ایرر راته راکوي دې ځای کې. زه دلته لیکم چې از ایکول ټو اف ایرر. که چیرته ایرر وي په کوم یو کې، په دغه سیل کې، نو ماته په دغه شکل باندې راته راکړه. نو ګوره ماته په دې شکل راته راکړه. دې کې ایرر نه و، دې ماته ټیکس راکړه. دې کې هم ایرر و، دې کې هم ایرر و. همدغه شان که تاسو دغه شان ورته استعمالول غواړئ، از ایکول ټو اف ایرر. که چیرته ایرر وي دا یو تقسیم د دې یو، که دا چیرته ایرر و نو ماته رونګ راته ولیکه. خو که ایرر نه و ماته جواب راته راکړه. 100 په 10 باندې تقسیم که 10 راغله، 10 چې کله په 0 باندې تقسیمې دا خو ایرر دی که نه؟ ما ورته ولیکي چې ماته بیا رونګ راته راکړه. که دغه شان ورته ولیکي چې نه ورته رونګ ولیکي او نه ورته بل څه ولیکي نو تاسو ته به 0 درکړي، ځکه چې 0 ډیوایډ بای 0 بس دی موږ ته خپله 0 راته راکړه. او لاست نمبر فنکشن کنورټ فنکشن، د دې لپاره به تاسو 18 پیج ته لاړ شئ. فنکشن یا فارمولا 65 ته، هغې کې هم موږ دا ویلي دي چې ټمپریچر سیلسیس به فرنهایت ته څنګه کنورټ کوو، فرنهایت به سیلسیس ته څنګه کنورټ کوو. صحیح شوه؟ زه غواړم چې دغه میټر دا یارډ ته کنورټ کړم، میټر دا ګز ته کنورټ کړم. نو زه کولی شم یا سیلسیس فرنهایت ته کنورټ کړم یا فرنهایت سیلسیس ته کنورټ کړم. صحیح شو؟ دا به موږ سره لوجیکل فنکشنز. راځئ چې پریکټیکلی وګورو. زه ورته یم اف که چیرې دا سیلز دا لوی شو د 200 نه نو کامات سره ته ورکه 10,000 سیلري ورته ورکه. بس بریکټ بند. دا موږ سره و سمپل اف فنکشن. دې ته وایي سمپل اف فنکشن. بس کنټرول ډي پریس کوم چې کوم یو سیلز هغه لوی و د 200 نه هغو ته سیلري ورکړه، چې کوم یو لوی نه هغې ته فالس راته ولیکو. بل موږ سره دی نیسټډ اف فنکشن او بل موږ سره دی کمپاوند اف فنکشن. زه یې کولی لیکم اف که چیرې دا یو لوی شو د 200 نه 1000 کمیشن ورته ورکړه، که داسې نه شو 1500 کمیشن ورته ورکړه. بس بریکټ بند. نو دا موږ سره نیسټډ اف فنکشن.
بل موږ سره د کمپاوند ایف فنکشن زی از ایکول ټو ایف لیکم که چیرته دا ویلیو لوی شوله د 500 نه نو کاما هغه ته ورکه 2000 که داسې هم نشو ایف که چیرته دا یو لوی شوله د 300 نه کاما دې ته ورکه 1000 روپۍ او که داسې هم نشو ایف که چیرې دا یو لوی شوله 1.5 نه هغه ته ورکه 500 روپۍ او که داسې هم نشو هغه ته ورکه 100 روپۍ 1 2 3 تاسو به ایلس خامخا ورته لیکئ صحیح ده کنټرول ډي ګوره هر یو تیره ته خپل نمبر ورته ورکړه چې دې ته 500 ورکړي دې ته 100 دې ته 1000 دې ته 500 چې دې ته وایي کمپاوند ایف فنکشن بل موږ سره اینډ دی زه از ایکول ټو اینډ لیکم ضرورت یم که چیرته دا یو مساوي شوله د دې یو سره دا یو مساوي شوه د ټرو سره کاما دا یو مساوي شوله د فالس سره نو ماته به څه راته راکړي ټرو به راته راکړي بیا صحیح شوه انټر بس کنټرول ډي دا نور ټول راته فالس شو ځکه چې په دې کې یو کنډیشن فالس راغلی دی یا پکې دواړه فالس راغلي دي بل زه ورته وایم چې فار ایگزامپل اینډ ټرو کاما ټرو ماته وایي چې دا ټرو راغی یا زه ورته وایم فار ایگزامپل اینډ فالس کاما فالس دا هم راته فالس راته راکړه ځکه چې دواړه پکې فالس شو زه از ایکول ټو اینډ لیکم فار ایگزامپل ټرو کاما فالس اولینی ټرو شو دویم فالس شو دا به هم راته فالس راته راکړي زه از ایکول ټو لیکم فار ایگزامپل اینډ 2 کاما 5 دا راته ټرو راته راکړي دې کې دا دواړه نمبرز دي که زه فار ایگزامپل دغه شان ورته ولیکم چې 0 کاما 5 دا به راته فالس راکړي ځکه چې 0 نمبر نه دی صحیح ده یا که زه فار ایگزامپل دغه شان ولیکم چې ټرو کاما ټرو دا به هم راته ټرو راته راکړي ځکه چې دواړه ټرو دي اوس راځم اور فنکشن ته is equal to or که چیرته دا مساوي شي د ټرو سره او کاما دا مساوي شي د فالس سره دا به راته ټرو راځي صحیح ده او کنټرول ډي دا ټرو شو فالس شو ټرو شو ښه اوس زه راځم ان پریکټیکل ته زه is equal to لیکم فار ایگزامپل اف که چیرته اینډ زه ورته وایم که جاب چیرته is equal شي د ټیچر سره کاما فرام is equal شي د ننګرهار سره او نو کاما ته راته څه راته راکړه 10,000 سیلري ورته ورکړه که دغه شان نه شو نو 15,000 ورته ورکړه بس انټر او کنټرول ډي دغه یو کنډیشن موږ سره ټرو راغی ځکه چې دې کې اول کنډیشن هم ټرو بل پکې هم ټرو د ریزلټ را سره ټرو راغی اوس زه راځم اور فنکشن ته اف ته لیکم اور که چیرته جاب از ایکول شي د ټیچر سره او کاما فرام از ایکول شي د ننګرهار سره نو کاما څه ورته ورکړه 10,000 او کاما دغه شان که نه شو 15,000 ورته ورکړه بس بریکټ بند او دا کنټرول ډي دې کې دا یو خاص هم ټرو راځي ځکه چې په دې کې دواړه کنډیشن ټرو دي دا دویم پکې څنګه ټرو راغی ځکه چې دی فرام ننګرهار دی ځکه چې ما اور فنکشن څخه استفاده کړې ده اور فنکشن مطلب دا شو چې یو کنډیشن په دې کې ټرو راغی نو ریزلټ به هم ټرو وي دا تاسو وګورئ دې کې ننګرهار دی او ریزلټ یې 10,000 شو ټرو شو بس فالس لپاره از equal to false لیکم فار ایگزامپل او انټر ماته به فالس راته راکړي از equal to false لیکم بریکټ کلاس بریکټ بند به هم راته فالس راته راکړي از equal to فار ایگزامپل از equal to فار ایگزامپل ټرو ورته لیکم انټر دا به راته ټرو راکړي از equal to فار ایگزامپل ټرو لیکم بریکټ کلاس بریکټ بند انټر دا به هم ماته ټرو راته راکړي زه از equal to لیکم دی ځکه ناٹ فنکشن صحیح شو ناٹ زه ورته سل مساوي دی د سلو سره دا خو ټرو دی کنه ماته به دا فالس راته راکړي ځکه چې ما ورته نوټ لیکلی دی زه از ایکول ټو لیکم زه ورته دا لوی دی د سلو نه ناٹ سل لوی شو د سلو نه بس انټر او کنټرول پلس ډي چې کوم ټرو هغې راته فالس راکړه او چې کوم فالس هغې راته ټرو راکړه صحیح ده که نه همدغه شان اف ایرر ته زه راځم از ایکول ټو اف ایرر زه ورته یم که چیرې په دغه کې ایرر موجود وي نو ته راته څه راته راکړه ته راته ماینس راته راکړه بس انټر که دې ته کې چېرته ایرر موجود وي موږ ته به ماینس راته راکوي او که ایرر نه وي موجود ما ته به هماغه خپله ویلیو به راته راکوي صحیح شوه بیا راځم زه از ایکول ټو اف ایرر دا ویلیو تقسیم که په دې لاندې ویلیو سره صحیح شو کاما که چیرې پکې ایرر و زه ورته یم رانګ ویلیو انټر او کنټرول پلس ډي
ګورې دې کې راته رانګ ویلیو راته راکړه ځکه چې هغه 0 دی. دې کې هم راته رانګ راکړه ځکه چې 0 په 0 باندې نه تقسیمیږي. دې کې هم راته رانګ راکړه چې خالي په خالي باندې نه تقسیمیږي. که زه دلته فار ایگزامپل 5 ولیکم دا به راته 2 راته راکړي، او که زه دلته فار ایگزامپل 10 ولیکم دا به راته 0 راکړي ځکه چې 0 په لس باندې تقسیم کړي نو هغه 0 راته راځي. صحیح ده که نه؟ لاست فنکشن کنورټ فنکشن. زه از ایکول ټو کنورټ ورته لیکم. کنورټ نمبر ورته ولیکه. زه ورته فار ایگزامپل 1 میټر کاما میټر بل ته وتوالی میټر. دا څو یارډ کېږي؟ یارډ مطلب ګز ته ویلی شي. صحیح شوه؟ ما یارډو ته واخیستو. ته ماته وښایه دا راته وایي چې دومره ګزه کېږي. بس کنټرول ډي. که زه ورته یم چې نه دغه شان هم نه کومه بل څه استعمالوم، از ایکول ټو کنورټ ورته ولیکه نمبر. دا زما نمبرز دي. سلسیس کنورټ کوم فرنهایټ ته. زه بلته راشم سلسیس ته. څه ته به راشم؟ سلسیس ته. سلسیس yes come where is Celsius? this one کاما څه ته کنورټ کې؟ فرنهایټ ته. بس زه بلته راشم فرنهایټ به ورته والم ډیګري فرنهایټ. بس سنټر او کنټرول پلس ډي. دغه شان ماته دا کنورټ شو. که هر یو یونټ تاسو کنورټ کول غواړئ تاسو به سمپلی راځئ کنورټ فنکشن ته. فرست پورشن کې ورته نمبر لیکئ، دویم کې ورته څه لیکئ؟ هغه یونټ چې کوم تاسو دغه نمبر چینج کول غواړئ. لکه زه غواړم چې میټر چینج کړم، میټر به ورته انتخاب کړئ. دریم کې به څه ورته لیکئ؟ دریم کې به هغه یونټ انتخابوئ چې کوم ته کنورټ کول غواړئ. صحیح شوه؟ هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره لوجیکل فنکشنز اف فنکشن څخه تر کنورټ فنکشن پورې